قدرمند افغانان اوس راغلي د سپین بولدک پولې ته چې دغه پوله ده دغه واله چې تاسو وینئ پوله ده او نسیم خاردار دی هېڅ شی نشته پر دا د جنرال صاحب تدین خان او د شهید ملي اتل جنرال صاحب عبدالرزاق خان پوره ده چې پر دې سرحد یې نه اغزن تار پرېښی ده د ټولې شهیدان یو کوچی مورې شاید او آل ده دې راغلی د پولې پر سر باندې ولاړ یو او دا د لوی کندهار میړانه ده پر دې باندې ستایو خلک تعالی دې په وطن کې سوله راولي او خدای پاک دې موږ په خپل افغانان سره جوړ کړي چې تور پنجاب خو وینې تور پنجاب خو وینې دغه کلا ده زموږ پر خاوره اچولې ده ایسته ټوله زموږ خاوره ده ایسته ټوله ساکزیان ساکزیان ایساکزیان علیزیان او کاکړ پراته دي دا ټوله د یو مور اولاده ده د یو پرتګاش اولاده ده مګر نن ورځ چې تور پنجاب اغزن تار پر تیروي په مابین کې او تمام ورځ موږ بي ګناه ولوسنه په بمباري د دا کلا څخه ورونو افغانانو دا منطقه ولي ګوره دا زموږ بي ګناه افغانان پراته دي ګوره عام خلک ولي ویني دا ټوله کلی چې دي دا عام خلک دي پرون شپه د اختر په اوله شپه پر دا ازای باندې کربلا جوړه و ټول ولوسونه د دې کورو څخه تللی و پردشت یې اړولی و خپل د کورو څخه تللی و سوق چې پاته و غوتر بمبار لاندې سو یا شهیدان یا زخمیان په سپین بولدک ولسوالۍ شپخانه ټول د زخمیان او د تور پنجاب چې پر عام ولس باندې بمباری کړی دي او دې ته نه ګوري چې دا ولس د عام ولس د عام خلک دي مسلمانان دي دوی خو که سره په مسلمانۍ نه پوهیږي که د مسلمانۍ مراته ولا ایسي افغانیت نه مسلمانان خو یو دغه ساحه نو دغه مو افغانانو چې دا ویني دا واله دا لو واله دا نو په حساب صفري نقطه ده د لوی ولی مخترا غاړه چې هغه د تور پنجاب زموږ پر وطن کې کلاګان جوړ کړي دي او دوی غواړي چې دا سفر لسو کلاوي پر دې ځای عملی کې دوی به دا ارمان ګورته ویشي موږ غیرت لرو ایمان لرو افغانان وجدان لرو غیرت کوسماته کوچی